गुलाबी आंखें जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया संभाल मुझको یار دی تیر شور وزو کی زد سود خور جن پشان اوزگار ناستم او چکل انسان اوزگار ینو دی بخپل غوړمنډی کانی د بل پتل کی داسی تلی لک سنگ چ غواس خان په غوړ غویمن کی غوی غوا ته غوړ غوړ کی او ورسره دا आवाज هم کی چې لاړی غواس خان بغره بغره شوی هم دغه شان اغبل رز هم ایک سعید دو بټا 4 انچ گہرا سوچ کی پس داسی طریقې سره تلیوم چې په هاغه سوچ کی ما ځان لخپل وچ سپوری شپی رنگی نکولی یعنی زما مطلب ما زان لواده کو خو پا دغا سوچ که ما تا یک دم دا گیسو بابا هاغ لندی او بیدم سی را مخی تشوی کومکی چه گیسو بابا با مخ که زور او شا تا ترت کو او هم دغا مخ که زور او شا تا ترت زما دا زندگی ننن دا بیغیرته آغا هار جو کلی ده چه کل کل اوز دا زان بارا که دا سوچ هم کوم چه زما دا پورا زندگی نن دا گیسو بابا یوش پا غورا دا زکه چه غزان لواده کړی دی او بل طرف ته زیم نو زنن تاسو ته دا خبر په اول ځل ښکار کوم چې زه دا هر څه ډیر زر پرې خودو والیم ځکه چې زما هر کال صرف په دې امید تیریږي چې دا یخنی به د نورو یخنو نه خی او زه به دې ځل لواده کوم خو د هرې پیری پشان چې کله زه کور کې دا ووایم چې ما لواده نو د کور والا کامن جواب دای ویتله نه پوهیږي نو د کور والا په دې خبره باندې زه هم حیران شم چې پته نه آغه کمه ډیګری د چې هغه د شپې په کار راځي خو خیر هغې ته خدا پته نشته چې نن سبا زه دومره هوښیار یم چې خلک پویوم خیر د هر ورځ په شان په کور کې دغه غپ غپ کولو سره سره لوغي لرګي او پتیلې تتر بتر کم خو ریزلټ بیا هم تر اوسه پورې زیرو دی او هم دغه شان هر ورځ په کور کې دوه سیره دوه نیم سیره په وباندې څلور نیم سیره بې عزتي برداشت کولو نه بعد زه نن د دنیا واحد هغه ډیټ پروف انسان یم چې د سلو کسان وورم او ډنګوم بیا هم خپلا خو خیر ما ته هم ګنا نشتا ځکه چې ماشومتوب مې په خاورو کې تیر شو ځواني په یونیورسټۍ کې روانه ده او بوډاتوب کمی نصیب شو نو هغه به د جومات په ګوټ کې نو لکه زه دنیا ته صرف دې لپاره راغلی یم مال وادو ټوپک مار خسر یا ستا پسند سړی ته په کور کې په دویم ځل باندې سالن نه ملاویږي سنگ غوارم خوچی خدرل دروس سلور میخی اکان میں دیگونا او دمیس مردان یو خم از بوتا تنگ لپکی خو خیر دا مسئله یوازی زمان ندا بلکه دا هر آغا کسوی سوک چی پلارو کسو کی جنکو تا پا دو دونی چار او چار دونی آٹ پانا او رولو باندی ستلشی او آغا جنکے بیا هم منگ حلکان دا سی اگنور کی لکا چی منگ حلکان حلکان نا بلکه کپر خوللی کنشوی آغا زمتلاکیو چی خزی منگ سر اساری گی نا خری منگ پنگی گی نا او پاتیشو اجلاگان نو دا آغی پا دین اسلام خو سوک هم نپوی گی چی تا بیک دی او کتبه ورتک دی خو خیر بل طرف ته مونږ حلکان هم د جنکو په معامله کې خپل زندگی په ټیکټ آر لیو اٹ فلسفه باندې تیرو چې دا غي فائنل ریزلټ هم د جنکو ته داسې ګران پری وزي لکه څنګه چې د ریاض خان د خزي ریاضینا چا د الجبری فارمولا په ټکړی او تش 1 کن 1 د بل دی تولتولی له صرف په دین یا ترا بغي چې دا تولتولی یو مضبوط شان ترتو کی یار دا ما سبق وا شروع کو خو خیر خپل خپل خمز بوتونی سے او واپس رازو و دونو طرف تا وادو الا مال وادو کوم درلا خود اغی نمخ کی بدا خبر یاد ساتے چی دا وادو ڈیمان کون کے حلکانو دری کسمائی کوم چی زا استاسو تا یو یو پخپل تلکشوی الفاظو کی ایکسپلین کولو والیم خود اغی نمخ کی زستاسو نا دا تپوس کوم چی نیولیم خودے کنا وینیسا زکه چې په اول نمبر باندې د واده ډیمانډ کوونکې هلکانو کم قسم راځي نو هغې ته تاسو ترسېدلې واده شوړ ویلی شئ دا د هلکانو هغه قسم دی چې دی د واده نه د سحر او د ماهام وظیفه جوړه کړي او هر ټایم به په کور کې دا یو عدالت لګولي چې مایلاډ ماته د خپل حق ډیر زر د واده په شکل کې ملو شي حالان کې نور خو ورته خپل هم دا پتی چې په کم شکل باندې زه واده غواړم نو هغه شکل له خلک جینکې چې کباړیان پی پولې هم په سخت ورکی خو خیر چې کله د جینې د طرف نه د دې مشاهده په کباړ کې د چینا چپل پشان اگنور شي او
آغا جنے دا دی دا رشتی نا انکارو کی نو هم دغا ترسیدلی واد شلپ دغا طول الزام پا خپل مور پلار پس داسی طریقی سر ورواچی چی دا طول گنا دستاسو دے کچر تاسو زما دا پیدایش نمخ کی کاجو او بادام خوللی وی نو نن با کم از کم زما دا بارہ انچ مخ شلغاتی نا بلکی دا شین شلشم پشان شین او دا ناگمانو دا مولے پشان مہین وی خو خیر دغا ٹائم کی دغا شبر مخ شلغاتی واد شلپ دا مور پلار جواب هم دائی بیا پا دویم نمبر رازی وعده پسی ترسیدلی گونگی دا دا حلکانو هاگا کسم دی چی دی بتاسو تا پخولا بانده چپ او دا دن نا ایک نمبر زمطلاق ملاویگی زکا چی دا سی کسم حلک پکور کی وعده پسی دا وعده شروع پشان شور و زوگ نا بلکه خپل مشن چپ پا چپ خپل منزل مقصود تا دا سی رسی چی کلب پکور کی خپل پلار تا داوایی دا جی گولا وعده لنکوم او یا با دا زان نا پکور کی دا مدرسی پشا تیر شوی آغا علی باتا مولا جور کی او پکور کی با پوچت آواز بانده وعده سر ریلیٹیڈ صدا سی کسم نظمون لگی او یا با پکور کی آغا اسلامی بیانون لگول شروع کی کمکی چی والدینو تا دا اولاد دا وعده زر تر زر کول حکم وی خیر پکور کی خپل مور پلار تا دغا چنچڑی والو سره سره دغه میربلا ترسیدلی گونگی با خپل محله کی د هر جینه پلار ته د خپل سخر په نظر ګوري او بوډاګانو لبه هم خدمت صرف په دینیت کی چې کی دی شي امپریشي او خپل کشرن وسه بدر جمال خاپیره مال راکی خو بیا هم داسې قسم خلق په دې ټریک باندې کامیابی گینا او ټول عمر بللا د دې بل د دې بلبل نه په پزول کی بلبلې روباسي او هم دغه بلبلې رستلو په وجه د دې خپل شکل داسی ڈنگ ڈنگ ببل گم شی لکه دا پچن میں سال بابا نا چی چا ملاوی شم پڑک را کاغلی بدرم نمبر راضی ترسیدلی پتا ڈوب دا د سلو هاغه قسم دی چې دی تخپل د واده ضرورت نه یعنی زما مطلب د دی خپل ودونه ای خو بیا به هم بل پرزک کی شګی چی اغه داسې کچری یو کس دی ته دا وی چې زو واده کوم نو هم دغه ترسیدلی پتا ډوب بدش لیدلی دوپړې پشان ډوب ډوب شروع کی او وای بچی خیر داسې قسم خلکو کی بتاسو ته یو بل شی دا کامن ملاوی کی کچری دی ته چا دا وی چې زما پلان کې جینې سره لین دین دی نو هاغه ٹائم کی بہ ہم دی خپل خلت تویز وی کی او وای بچی رور میں شمال و سر ہم تعلق جوڑ کا ظالم دا غسم شید او کچری غلطی کی ددا سی قسم خلکو پا مہا مخچا اسی دا خبر اکلا چی زخ پل خز تلاکو نوہا غا ٹائم کی بہ ہم دغا ترسیدلی پتا ڈوب دہا غا کس پا مہا مخ ایغ نیخ شی او ور تب دا ہم وای چی زر یہ فارغ ور رور دی لاجوندی دی چی عزت تی پا عزت پاتی شی خودیزے کی خیرانتیا والا خبر دا رازی کچری یو طرف تا دا سی کی سم خلق بل پا رزق کی فری کی لتی وخی نو بل طرف تخپل رزق بچکولو دا پار دا دا سی کسم خلقو پا خورغوسیا هم دا سی ختمی چی دی چولی هم دا بیلڈنگ پا سلورم منزل خرسی خو کچری دا غا ٹائم کی تاسو کی یو کس دا دن دا تا پوسو کچی تا چولی دا زمکی پزے دا بیلڈنگ پا سلورم منزل ولی خرسی نو دا دی جواب بہا غا ٹائم کی هم داوی چی پزمک پا کی معشومان ٹونگی وخی او هار اختیا زمونگ دا ویڈیو سپونسر کڑی و نوید وائن کم چی پا پختو کی میجک ٹرکس او فنی ویڈیوز جوڑی پا دی وجہ چینل تے لال شے ویڈیوز ور لوگو رے کچری خواخیم شوی نو چینل سبسکرائب کول مئی روے لنک ڈسکرپشن کی پروت تے خیار اس دیزے کی زد دی ویڈیو پا آخر کی تاسو تا یو ریکویسٹ کم کچری دی ویڈیو سر تاسو تا لکشان خوشالی او خندا ملو شوی نو پلیز دا ویڈیو لائک چینل سبسکرائب او پا کمنٹس کی دا خپل رائے اظہار کولو سر سر دا ٹھلے دا بٹن ضرور دباو کے زکچ دی سر با زمونگ را روان ہر ویڈیو تاسو تا پا آسان ملاوی گی